د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر او پخوانی وزیر اعظم عمران خان گرفتار کړای شو. د اسلام آباد پولیسو پاکستان تحریک انصاف ګوند تایید کړی چې پخوانی وزیر اعظم عمران خان د اسلام آباد های کورټ څخه گرفتار کړای شو. د اسلام آباد پولیسو په ټویټر ویلي عمران خان د القدیر ټرست په قضیه کې گرفتار کړای شو. حالات د بمول مطابق دي. 144 دفاع په ځای ده او که څوک سرغړونه کوي پر ضد یې کاروایي کولی شي. د پاکستاني مطبوعاتو تر مخه تېر کال د پاکستان د کورنیو چارو وزیر نسن اولاد عمران خان او د هغه د مېرمن پر ضد تور لګولی و چې د بهریا ټون د مالک ملک ریاض سره د بهریا ټون په بدل کې د القدیر ټرست ځمکه ترلاسه کړې وه. پاکستاني ټي وي چینلو او ټولنیزو رسنیو باندې خپرو شوي ویډیو کې لیدل کېږي چې عمران خان په باکتر بند ګډی کې کینول شوی او بوتلل شوی دی. د عمران خان په اړه نور تفصیل تر اوسه مخې ته نه دی راغلی چې هغه چېرته بوتلل شوی دی. پاکستان تحریک انصاف ګوند عمران خان گرفتاری تایید کړې ده. د تحریک انصاف ګوند یو مشر په واچودري په ټویټر ویلي چې خلک دې د کورونو نه راووځي. په اسلام آباد های کورټ حمله شوې. د عمران خان نیول د عدلیې د بندولو مترادف دي. د پاکستان تحریک انصاف ګوند له خوا ورته تورونه لګول شوي چې په عمران خان د نیولو په وخت تشدد شوی دی. خو د کورنیو چارو وزیر نسن اوله ویلي چې د نوټسونو به وجود عمران خان نه پیش کېدو قومي خزانې ته د نقصان اړولو په تور کې نیول شوی او هیڅ تشدد پرې نه دی شوی. تر پرونو تر مخه عمران خان نن د نهې په ورځ په مقدمو کې د نیولو نه وړاندې ضمانت ترلاسه کولو دپاره د اسلام آباد جوډیشل کمپلیکس ته تللی و. عمران خان اسلام آباد ته د تلو وړاندې په ټولنیزو رسنیو یوه ویډیو بیان خپور کړی او د پوځ د بیان غبرګونې ویلی و چې هغه د استخباراتي ادارې د یوه افسر نوم اخیستی او تورې لګولی چې دغه افسر دوه ځلې د هغه د وژلو پلان جوړ کړی و.